خدای ټمبم خو جوړ کړل خوراوي چې په ختمه کې ریټون هم دغه سیال دي لکه بار کموړ دي ناغه زموږ د غریب سړي دغه ستونه دي دا و چې په موږ باندې کم یې راغلی دی کنه د موږ سره چې موږ سره اړو دا زموږ په ژوند کې چېرته نه راغلی څنګه یې کې اوړه ګران دي غوړي ګران دي هر شی ګران دی داسې څه شی شته دی نه چې هغه ګران دی حکومت باندې څه خبر اثر کوي نه هغه اعلان کې په خپلو کې یو بل باندې اخته دي یو یو جیل ته دنده کوي بل بل بیا ورپسې دا عمران دی ورپسې دا بل دی د دې خولي خولي بچی د روزای د خلک د واجی مری نو کوشتور ته نه پښتور کې د دوايي تاسو څه کوي ډاکټر له زیره ډاکټر ته نه ځان نه چینه ځان دا چې په سونه اخلي چې هغه زموږ د قابونه باري خلک بالکل تنگ شوی دي نور چې کمندونو د خودکشي ته جوړ دي سم د مخلوق ور درنګ لاله مېرمن ګاندی اواز کوي په انډیا پسې اواز کوي چې موږ انډیا منو نو دا هر سیز ګران دی کو ته سیخت سیمنٹ مطلب د کمپوټ چي دي د خان بابا حکومت خو دي جواب خو مخاو او چې کم دین دا غیر مخکم خو خودکشي بکی نسب کې بل لار وسر نشته غریب سو کې خپل ماشومان خرج کی بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو السلام علیکم عمران بنری ما او دا وخت په اگارې بازار کې ولاړ ما د اگارې بازار د خلکو نه با تپوسنه کو چې منګای شته دی او کنه اوړه دی ته پټې باندې ملاویږي کنه او نور د ضرورت چې کوم سامانونه دي هغه دی اغستی شي او کنه او د منګای د وجې د خلکو څخه لی او دی حکومت ته د حکومت وخت چې کوم دی هغه ته څه اپیل کی اکرم بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام اکرم بھائی دا راته وایا چې په اگارې بازار کې چې کوم سرکاري اوړه دی په 1500 روپے چې کوم ملاویږي هغه تاسو ته پټې ملاویږي نه ملاویږي څه کوي بیا نه بس اوس خو نمونه لیکي په بل هفته کې درکوه په بل هفته کې دا کلی ډېر زیات دی زموږ خلک ډېر عوام زیات دی اوړه نه سرکاري راځي نه دا نور راځي او ډېر زیات او خلک یې خراب کړی دی اوم تیل هم نشته هیڅ نشته مهنګایي دا څوک څه اخلي هم نه دی حکومت موږ سره ډېره ناجایزه دی قوم سره او کوم خدای ټمبم خو جوړ کړل خو راوی چې په ختمه کې ختم یې کہ ٹول ختم شو جی بسڑو کی سخلا سشی اس نہ ملاوی کی پمنگے کی سس گران دی پمنگے کی اوڑ گران دی غڑی گران دی ہر شی گران دی داس سس شی شت دینا چہ گران دی اکرم بھائی دار تو ہے استا سپورٹ دے سامان دکان دی دے سٹیشنری دکان دی دی تا نہ خلق پدی کی اغاز سودا اخلی کما چے مخ کی اغاز تا نشی اغاز تے اس سوک نشی اغاز تے ہر شی یو پتری پل شی دی ہر شی گران شی دی چا سراڑو پیسے ینا ٹولے پنے ٹو باندے خلق دک کسے لاڑ شی پین پینسل نشی اغاز تے دور مہنگائی دی جوڑا کڑے دا کو بسو اخر بمون کو سو د دین مخ کی مہنگائی دا سی نو مخ کی دا سی مہنگائی نو سو مخ کی لگا وا مخ کی چیم نوا اوس خودی سولی دا پاس کړه دا به دا کوم کیسو دا خو په بره روان دی دا به کیږي سو دا کوم به کیسو یو بل به وجدي دا ډوډۍ په سرو څه اپیل کوي مونږ حکومت ته دا اپیل دی چې وړه ارزان کې غوړي ارزان کې د کوم ته تیل ارزان کې تیل هم نه ملاویږي هیڅ نه ملاویږي دا کمو بچو چغې والې بار بار راوتلو منډې به والې د ډوډۍ لپاره او دغه دپاره په 1100 تروړه ده اوس 2900 ته ورسېده دا کوم به کیسو اخر به کیسو دی به څه کوي مهرباني دی لالا سره خبرې کو لالا سره کار کوي زه جی بکرې مکرې را کار کوم د خیر بس استاد دې بکرې کو خپل بکرې نو خپل و خپل ختمه کړی را خپل بکرې دی ولې ختمه خپل بکرې خو بس د حالات دا سیدی چې پدې کې خرچه نه برداشت کوله قرضداري کې دوی پکې نو بس دا غې نم ختمه کړم چې نقدي مزدوري وکړو که یو ورځې که دوه ورځې خو بس سونا سب جیب لراضی تاوان خوب نہ کو کرا خپل بیکری دی بکم زے کی وا او سور وا خوش جہت ما کر لیدا خپل بیکری زما دی ام بیلی پری چوک کی وا او تقریبا نو شو بدری کال کی چی ختم کڑے میرا دس د وجه دی ختم کڑے بس ددا دی حالات د وجه جی سوداگانی پزے ٹنگی گینا کم شی چنن واخل او سبای خرسے نو پاگی بانی بیا تے بل رشی نشی روڑے غی سره به د کوره پیسې کې نو غی باندې به بیا ته سودا راوړي او وس چې دا کوم دیاړي کې لګ بل چا سره کار کوي بدی کې دی گزاره کی نو پدی کې خو سه به منګ درې کسان جو دوه مزامن دی یو زیمه امنګ درې کسان مزدوري کوي په غی کې چې دینه لکه زمونږ د کور خرچه پوره کیږي نه اسه د وړو مسالې دا سې دي چې روزانه به وړو ته چټیم کوي چې وینن وړو راځي نو چټی به وته کوي نو کینې به وته نمبر بلی کې بیا به د رستی رای پته نه لګی چې هغه 9 بجې خو 11 بجې راځي که 3 بجې راځي ناغې تستا رزم خرابه شوه او ریټون هم دغه سیال دي لکه بار کموړ دي ناغه زموږ د غریب سړي دغه ستونه دي
مطلب ستا خبر دا دی چې اوم به اوړه ګران اخلي او اوم به ورته په هغه ورځ باندې دیاړي نه کوي. دیاړي دیم قضا شوه او استاد د دوایانو د دې څه کوي؟ هغه هم ډېر د دوایانو خو جي بس مریضان دي د الله نه سوال کوي ځان لا الله پاک په خپل رحم کو صحت ولا ورکو خپخه کدی نه دي شتورونو ته دي ډاکټرانو لا دي کم دي نه تلو مشکل شو. د دې نه علاوه څه ګران دي؟ یو شی جی ارزان نشته. اپیل کی نو بس حکومت تو اپیل ټول خلق لگیا دی خو حکومت پانی سے خبر اثر کئی نہ آگے اعلان کے پخپلو کی یو بلبان اختری یو یو جیل تدن نہ کہی بل بل جیل تدن نہ کہی او عوام پمنس کی دلی گی کا کا دارا تو آیا عمر سے سو رہا دی عمر خو داغه صدریش پیته کاله عمر ده کاغه ستا په دې درش پیته کاله عمر کې چې ته داسې منګی راغلی و دا اوس چې کوم ده یاره دا اوس چې په موږ باندې کم منګی راغلی ده کنه د موږ سره شنه موږ سره اړو دا زم په ژوند کې چې ته نه راغلی حالات په موږ باندې دا شنه راغلی دي کنه چې دا درې وارې چې درې وارې دلته کا سرکاري وړو رالو هغه که زه یو ورځې په لینډ کې ودرې تم یو ورځې چې دومره پتی کو کې واغستم چې زما خپې خپلې پزمکه باندې نه لګې ده درې وارې چې درې وارې وړو رالو موږ ته په کې چونډې ملاو نه شولو مونږ ته حالات دا چنه دي چې دا چنه حالات ته چې کو د غړو تپوس کې ناغزان نه چنه غریزان نه لیونی کی کو د چنه تپوس کې د په دکانونو کې د کمی او چیز تپوس کې کنه نه آر یو چیز نه آر یو چیز دا چنه هتر سه دلی دي چې هغه زمونږ قابو نه بار دي زمونږ را سلورونو چنه سلورونو مزدوري نشته سلورونو درک نه لګي او دلته کې را باندې آر یو چیز حالات دا چنه راغلي چې هغه مونږ قابو کولی نشو په دې پر چنه دي پر را باندې بیماری راشي نہ کو اسٹور تھا دے نہ پشتور کے دوائی تپوس نے شکوری ہے ڈاکٹر لا دینا ڈاکٹر تو نہ جانا چین جانا نہ چین پی سنا خلی چاہے ختم نہ قابو نہ پاری نہ مگر پدی وجہ مانے چاہیے پدی وجہ مانے حکومت ادا درخواست ورکو کہ دا اللہ تعالیٰ زیادہ پارا دا اللہ تعالیٰ زیادہ پارا دے غریب عوام پا حالات مانے رحم ہو کے او دا حالات چین دا حالت پہ خر کو پانے راغلے دے دا چین دا ٹور سا اللہ سا کو ستاؤ سو چین تاؤ سب ماں خدا حالات صحیح کرو نہ منگ تبا خدا پاک چین منگ تبا خدا پاک حرام راولی سہولت راولی د دې لپاره چې دې لپاره زمونږ ټولو عوام ته دا او حکومت ته دا درخواست دی چې د غریب عوام په حالات باندې رحم وکړي. دې اسې ځان یو فلم غوندې جوړ کړی دی شریف سے بیا ور پسې دا عمران دی ور پسې دا بل دی د دې خپل خپل بچی د روزې د خلق د وجه مري د چا زماره په خدای قسمی چې ما ته په پرونه په بل ورس کې یو لسنه میلاو دي چې مونږ را ما خان دا وړ نشته مونږ را دانی نشته کنا د دې په څوک غور کوي دې له په څوک راځي ها څوک په راځي وارکا ودا چې چلې رورا د خدای لپاره کو تاسو په واس کې څه خبره یي او مخه ته ان واس کول شي یې سره قسم دې دا مخلوق ور درنګ لا در مېرمن ګندیا واس کوي په انډیا په سی आवाज کوي چې موږ انډیا مانو دې مسلمان تر سره جت نشته اسینې دې نه راشه اگر خبر ہے سوکھ کوری نشی د مخلوق نہیں یری گی کم خلق چلا مخلوق نہیں یری گی اگر د خدا نہیں یری گی او سوکھ چلا خدا نہیں یری گی اگر د مخلوق پرواہ نہ چاہتی دا شہزاد گان تھا گوری دیتے ہی دے شہزاد گان تھا دی جامگی گر جئی پارون پا خدا پا کے کون جو پڈیران کے او الگ لی گیارے او دا وڑی وڑی شیشی دی دارا گونڈئی نہ مار جائے بچے دا سل سل دی پکاری ما ته وی بابا مونږ کرش په لوړ نشته زه ما د سترګو نو خلالې ازلاله ما نمنګ را با یو من نیم جواری نه داګه نه می بوجنګړه ډکا کړه نو هغه ور دغل ته ور کړی دغل ته دغل ته د سوراو نه چا حال داسې شي د حکومتونو ولې بابا پنجاب کې غنم نشته وروره پسند کې غنم نشته په بار حکومتونو کې غنم نشته خپل دغه یو شی دغه خلک کری ته ما کو غونته او خلق د لوګي نمبر د شاهزادګان د لوګي نمبر سالن خو پرې دا سالن څوک نن سبا خوړی شي دا اندا لات د عمر او دا خلق ته او سربرا چې دی خپل خېډې ډکې او د بشو غم ورته نشته اغي ماړ دی ماړ دی اے بس نور خبر نه کوم بیا برباد دی کاکا دې را مهرباني دا ته وایا په دې بازار کې ته ناسي د کته خلق زی بره خلق زی اني ته منګایشت دې داخلك تا ته پته لګی چې د منګای د وږی تنګ دی بچا ساده شو راټولاله زمونږ ته پوسټ یو کو بچا منګای خشت دې کومرګی دا کیمرې ټول ته مخه مخه کښین پکې ټول لا ولا کسانو دا کیمرې ټول لا ولا مونږ دا پکې ټول برې کیمرې کړل دا ټول مونږ وای منګای دا کنه بچا منګای خشت دې خو دې ټول دا قران را کسم ورکته دا سار مونږ کړل دی وای مونږ نشته دې او دس نشته دې مونږ وای عمران خان
مونږ له منګای راوستل مونږ نو شریف منګای راوستل منګای مونږ لغي نه دراوسته د پکوان په حدیث کې بار بار وای چې کم سړی نه وخت پاسې د رزق راضی سار د رزق راضی تقسیمیږي چې کم سړی نه وخت پاسې د رزق زی ختمیږي غته نه کیږي نه مونږ زما زوی چې سکول وای زی سار وختي لامبو ما پاسوم غد لګم خو چې په کم ورس چټي ز خپل زوی نه پاسوم دوم خوب خرابېږي مدرسې ته نه پاسوم منزل نه پاسوم نو ګرانی زموږ د نگرانان نه ده ما دغه کپړه راوړل دغه کپړه زو خرسوم زموږ په کلی کې غریب نشته ده زو بار بار هم چې کم غریب زموږ په کلی کې راشه زی بخپل ریټ ولا ورکوم بازار کې خرڅوي ما خامال خپل پیسې راکوي دا ته چې وی چې لکه منګي نشته دي خلک د سار مون نه کی دا چې کم په خېټو ماړ دي او په بینکونو کې په اربونو روپې پراته دي ستا په خیال دي د سار مون کی چې کم سړی د سار مون کی ان شاء الله کوم د چا په بینک کې پیسې پراته دي هغه په آرام باندې رزق نه خوري په خپه ګرانې به وترخ کیږي چې کم سړی مون کی او دس کې ان شاء الله به غسر لګي پیسې په برکت به پکې هغه باندې به اسپیټالونو نه نور څه پیسې نور څه خرچ پپینې ان شاء الله ته زړه ګرانې سروان سیدا اوړه دل تک راضی سرکاري اوړه ستاسو کلی ته راضی زمون کلی ته اوړه راضی خپه خطر ته دا جاوید الک نومې د دکاندار د خپه خ اندازې ویشي خپه خطر کې باندې ویشي خو چې وسړې ټیل جوړ کې لېنو رانی نه غته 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 په ګم ګنا نشته دغه نه به کې روزانه دوا درې بوجې روکیږي هغه غریب کلی یو پلو تختی کله بل پلو تختی د دې د وجه تختی چې هغه به کله دورو کې شکل پکې درو کې زمو کلی پکې بیا پیسې ورکول شي سو پکې ورکول شي نه شي ورکول هغه ار کس تیر ورې پلېنو درېګه وس کارت وراولې کارت باندې مهر لګوم د لوړ درکوم هغه غوي ماته مالدار غریب یو شي خو پلېن کته درېږي دا راته وایا چې دا نن سبا کومه منګایدا دا سه منګای ته د مخکې راغلی و نه جی بالکل نه راغلی د خلک بالکل تنگ شوی دي نور چې ګمډنه د خودکشې ته جوړ دي او جی کو د دینه د منګای نورم سی واشه نه بیا بس کی سر نو بیا به خلک چې ګمډنه خودکشې ته تیار دي دومره زیات شوی ده او دغه چې ګمډنه زوګ به دا خبرو کوم کله تاسو به خبر کېږي نه خو زوم چې د دې مخکنه چې ګمډنه کنه دا جوړ چې ګمډنه د تیر شوی حکومتونه دي لکه هغه کې موږ دا وایو دی لاس کال حکومت کو داغین سٹارټ شېره پوه شو او وسب وس خو داغین لکه دا حکومت داغینم بیکاره دي چې کم یو راځي زرداری سی به کنه تاسو به دا بل وبخې نو ټول خلک چې کم نه بل تو چیر شو حکومت په خلک بخي استا به خیال ده چې دا روان کم راځي نه دا بل به مو به ان شاء الله دا به پی ټی آی دا حکومت کو تیر شو ګورنمنت چې کم نه دا به وبخي دا ټول به بالکل او جی او منګې ډیر زیات ډیر زیات را اول نشتا تیل نشتا پېټرول هره شته سره نه بالکل د سره نشته او جدا پټرول بل روز نور مګان شنو بیا نو بس د خلکو به احتجاج کی زوم د روډونو وزار سج بیا بن کی ضرورت نشته بل چلی دغه دی خو دغه بیا عام ماشوم دی ماشوم چدی دیم چلول شي داسو ګورنمنت د لو خيار کڅه ته پکاده چې تعلیم افتد چې خدغي اور په خبر مطلب دی دا ماشوم هم چلوي چې دا کار از راوړا بالکل او خلکو باندې وش سزا الله خورا سب چې یب کا چا چې ګمنه سخل کول ورکو دا راته وایا عمر دې سوره دی کیږي دې سپینه دا 72 ها په دې 72 سال کې تا مختلف حکومتونه لیدلې د چا حکومت خو د منګ بابا خو د ایبخان بابا حکومت خو د دیال حکومت خو او چې کم دین دا غیره مخکم خو خدا اوس ورته کې جاله نه شرم دې خوشي دي نه دې په لغتم شرم جوړ شي د حالات نه پخپلو ګرینو پترولي په سړي په ملکونو کې اوګه تا صورت بالکل جمندي وي ملاوي کې نه کومنګ نو څوک پوسو کیه چې دا شی ول موږ ورو دک بازار کې تاسو کې نه ګران دې کو یو شی لا کوئی نه بل سر به مخ کې دې کرای نه وګورا تیل تو وګورا حالات ډیر زیات خراب دي کو سورل نه پیسې وړه کیم چې کم نه بد غنی او کو رشکی ول سر جنگ جګړه کوي یا گاڑی ول سر جنگ جګړه کوي سم شي تیل شاټ دې بند پټکړي اوړې پټکړي او کو راشي دلته وړو نه پلک سات خپل پهلوان را یو بل لیور کې غریب سره ما ته په حرام کو ملاويږي دا حالات دې مرنه سو اپیل څه کوي حکومت حکومت ته موږ سوال لګي دې کوم خبر دیو کې دا حالات خرابې کنا نو دې بس کې نور بس کې سو په یو ځای کې غریبانه کړی بل ځای کې دغه کړی سو ته موږ ملاوي غری سړي خرص ملاوي کې نه نو ولا ملاوي کې نو وړو حالات وګوره وړي پسو نن چې موږ وړو پسو دي دا غریب سړي دا غستو نه دي لاله دا ته وایا منګایشتي او کنا او جی منګای خوشتا سو کی زموار نه دې موجوده حکومت او سه ګراندی نو دا هر سیس ګراندې کو ته سخت سیمټي مطلب دا کم پوټ چي دي اغه هر سیس مطلب دا اسمان سره خبرې کوي اوړ پټه مرازي نه جی اوړ پټه مرازي خو پاغي کم چې دن لکه مامو بابو کیږي او چې کم خلکو ما ته چا سر لاسي مطلب جان پہچاني نه غي ته ملويږي اکثر مالدار ته ملويږي چې جیداد مني او غریب پاتې کیږي دا خبر درته
او نو دا چي چيني دا ګران نو چي زم ګران دا چيني ګران هر شي په پوت کې سورم سامان نازي ګران مګایم دغه سرواني غریب بسکی نا غریب په اخر چي خودکشي ته غاړه کی دینو او جی خودکشي بکی نسب کې بلار وسر نشته غریب سو کې خپل ماشومان خرڅ کی روزګار نشته مطلب دا چې کاروبار نشته کاروباري اغم جاړي ماته سن ملګي ماته په انکم نشته کو غریب دې نا اغم نه پوزنه وی ځان دې غریب مزدوری نشته مطلب تا ته چنه تا ته انکم تا ته ملاویږي او مطلب دا چې ته مزدوری تا ته ملاو شین ته په ځان ار سوال وړا غوړا چینی ار سو پیواله مطلب دا چې تا ته مزدوری نه ملایږي ته په دکاندار خو ته پلیټن درکې او هغه ته ترکه مې پوره صبر کړي د دکاندار زکری والی دا مطلب دا چې د یو کری خلق دی یو بل لمحه سړی شرمېږي کنه نو مطلب دا چې هغه ته سامان خو هغه ته ترکه مې پوره تال درکې لکه پدې کې پرون ایس صبر غره او پخپل ولاړو نو الله دې خوشاله کړي خو سوچ ته هغه دا پرغه یو ترتیب جوړ کو چې مطلب کم کس راځي دا هغه متا سو کار اخلي دا هغه به سیریل نمبر بول ورکوي او باقاعده مطلب دا چې پاګه پتا سیستم کو خپل سیستم لګوي چې مطلب دا چې 140 170 ټوړي ور راځي زمون دا کل کم از کم سلوج ری کړی دي غړ کړی دي زردول سو کو را کړی دي او دې ته 140 ټوړي راځي نو ټیک ته ځپ او 70 تا ته وایما نو غریب پکې کم دی مالدار پکې زیات دی خو هغه مالدار ته ملاویږي او غریب پاتې کیږي نو دا وسو پکری کې د مشران د وجه دا کار کیږي اثر رسوخ دی چې چا اثر رسوخ دی هغه ته ملاویږي چا اثر رسوخ نشته هغه ته نه ملاویږي وجه مې نوم دغه ده ملګرو د اګارې کلی د مشرانو بازار کې کوم دکاندارانو یا عام وګړي وداغي خبرې تاسو ورېدې د مشرانو خبرې هم ورېدې اغه ټول د منګای نه تنگ دی او د دې ټول منګای زموږ چې دین هغه حکومتونه غني او دا به کوم وی چې دی کرځي راوړي سزان لالي او سو په خلکو باندې لګي نه داسې حکومت چلول د یو عام سړی کاروم دی چې عام سړی ناسي او بس د بل نه پیسې قرض اخلي او په هغه باندې یو څوبر څه اخلي او خلکو لوي ورکی ستاسو د کتو او ریدو یو جهان من.